السلام علیکم جی دا دم سره یو نیکسٹ ماڈل دی دی تمغو سپایډر زو چې دا په انسیکټ کې راځي دی کې موږ چې کم دا غل موږ کار په کم کړه دی موږ پرې کې یو دا کار په کې موږ لګولې دی او په هغه کې موږ یو بٹن لګولې دا دا په کې زمو سره موټرز دی دا په کې بیټری دا دا بیټری چې کم دی دا دی دلته دی موږ دی هیر دا کرنٹ راوستي دی دی بٹن کې موږ تمغو دا لګولې دی چې دا بجلی کټ کوي او دا کم دا کرنٹ شي دا کټ کوي او دا پاس کوي او فن او کلوز سرکټ دا راځي به دا چې زمو سره دا موږ کله سٹارټ کو دا زمو سره په لږ انتن دا سره کم دی کار کوي یو یو چې دا ریاکشن دلته دا کوم ریاکشن کیږي او دا سپایډر دا دا سټیک دی دا سپایډر شاته راځي دا یو ریاکشن دی دا زمو سره یو نیکس مال دی.